د جګړې لاره درسته ده چې بیا که جګړه شروع کیږي یو دلیل باید ورته موجود شي. دلیل بل نشته دی د جګړې چې موږ راواخلو ټوپکونه هلته جګړه وکړو. یو دلیل کېدلی شي چې مطلقاً دا وطن مخ په تباهۍ باندې ویوړي او بیا که ولس د خپل میند نه راپاڅېږي بیا کېدی شي. خو پاکستان او ایران کوشش خپل ډېر کوي، ډېر یعنې دفترونه یې ورکړي دي. همدا اوس اسلام آباد کې دین محمد جرأت که په یاد وي د پاکستان سفارت د ویزو مسؤل و، د اختطاف به هم کله کوه په کابل کې نفرانه شاپور دی کسانو هغې ته دفتر ورکړی دی، ورغله په اسلام آباد کې ناست دی، دې ته زنګ ووهه، پلانکي ته زنګ ووهه، پلانکي ته زنګ ووهه، راځه راشه. دغه څه نوم یې دی بدخشان یو کس و د یاده مو وتلی دی وکیل د پارلمان، هغې ته هم دفترونه ورکړي دي چې راشئ پاڅېږئ د هغه په مقابل کې جنګ وکړي طالبان. ګوره ګیم یعنې یو ګروپ یې خلاص کړی نه و، بل ګروپ یې بېرته ټرین کړو. اوس یې بل ګروپ داعشیانو ته هم ځای ورکړی دی. په بله ورځ یو کس ور تسلیم کړه، هغه هېڅ کاره نه و، موږ نیولی و په امنیت کسانو په امنیت په وخت کې چې موږ دا کس یې نیولی و د امریکایانو ته تسلیم کړو، خرڅ یې کړو په 100 روپو باندې د IMF د قرض په خاطر باندې. اوس یې هغه انجینر هم کېنولی، انجینر څو نومه لري ځان نه، ثناء الله هغه ماما یې دی فروټي دی، زما دفتر ته راغلی و ناصریانو دی راغلی ویل چې دا هلک پوهنتون د کابل نه تللی دی، اوس رهبر د داعش شوی دی، دا څه نومېږي انجینر ثناء الله غفاري. خپله د دی د ماما لور یې په نکاح کړې وه که پیسه په کوزده شوې هغه یې پرېښودل لاړه د یو هندي دغه یې وکړه، یو پنجابۍ جنۍ یې وکړه، د هغه کونډه وه. داعشیان خو چې ملګری مړ شي د هغې کونډې زر په نکاح کوي. خوره کې که دا ټول په بلوچستان کې ناست دي قلارې، هلته ورته ټرېننګ ورکوي. داسې د تاجکستان نه ځوانان راځي په افغانستان نشي تېرېدلی، ځکه پوهېږي چې طالب ایراني سي کوتره کوي همالته داسې راتاویږي په ایران باندې تېرېږي، بلوچستان ته نوځي په بې ویزا، ځکه تاجکستاني پاسپورټونه لري. همالته ټرېننګ کمپ ته روان دی، د هغې نه لېږي مملکتو ته نور ځایانو ته دغه ته ولې کېنولي دي اصلا خپل دغه د افغانستان دپاره. هدف مې دا دی چې یعنې افغانستان ته یعنې که غواړي څوک جګړه وکړي همدا اوس هم دا جنرالان دي کسان دي تماسونه نیسي، ډګروالان د ISI دي زنګونه وایي هر چا ته ټولو ته زنګونه والي دي د اردو پولیسو دي کسان ته چې راشي خو وفاداره کسان چې غواړي افغانستان نه باید جګړې ته لاړ شي هغې ته بیا وایي چې ته ظالمه موږ تاریخ لوستلی دی 20 وارې دې همدغه چې پیښې وکړانې په افغانانو وکړلې بیا موږ نه احمق کېږو. نو افغانستان ته بېرته بیا یو گیم دی شروع کوي، نوی نسل به ورته تربیه کوي په نوم د دې چې د پښتون، تاجک، هزاره، ازبک جګړې په معنا باندې په بهانې باندې او په نریټیف باندې غواړي چې دغه وکړي. استاد تا یو کانتینر راوړه، یو کانتینر دغه راوړل امان الله ګذر راوړل، پښتنه وکړه قسم ورکړه شراب د کابل د کومې سره راتلل څه نومېږي دا بنایي سره دا دوکانونه د شارنه ټول سپلای مجاهدو ته کوله. مجاهد صاحب چې 20 کاله جهاد کړی شراب انتمال کول د ازبکستان او ترکمنستان او کوم دینه دلته به سپلای کېدل ورته دا ټول چا کول دا مجاهدینو کول. د اولادو فساد او فحشا چې په غرب کې هغه خو نوی هم بده ده نو د خپل دغه نو اوازات کې په دې تعینات او تغییرات کې به زړه چک چاودو زورونه را باندې او فشارونه راته راغلل. باور په خدای کې یعنې ولس دې پوه شي په دې باندې راغلل یو نفر غټ سړی عکس یې راته د موبایل راویست، موبایل کې خپل دی پېغلې جنۍ ویل چې والا دا مې خورزه ده ډېر ورباندې ګرانې. هدف یې دا و چې یعنې جنۍ دته مخته کړم ما الله دا استنه را لطفا وباسه حیا ناموس وجدان مسلماني وباسئ دا خلک لطفا دا کسان چې ووتل بل چاته بیا ویل دا څه رقم کس دی که جنکیانې نه خوښېږي پیسې نه خوښېږي زرې نه خوښېږي هلکان راته ویل راوړي مالې استغفر الله څه رقم بې حیا کس دی او کس فول جهاد یې کړی مجاهد دی دومره ګیره پارلمان کې ناست دی او دا کس داسې کسان مې په خپلو سترګو ولیدل او بیا به راودرېدل په نظام پسې ویل چې دا نظام موږ نه منو دا داسې موږ ته چوکۍ رانیکړي موږ یې چپه کوو. یعنې د قوم خبره نه ده ټول اقوام په دې کې یعنې پښتانه، تاجکان، هزارهګان، ازبکان موضوعات په قومي نه ده د مجاهد کسان چا چې پېښور کې مدرسو کې پاکستان ته تللي دي د جهاد چا مې د غرب خوړل د عوام دغه امریکایانو به ریګن په وخت کې ته پیسې ورکولې چکک او د دې خواته راتلل تباهي کوله ټول همدغه یعنې ما ته وویل چې کوم شی په وطن کې مجاهد جوړ کړی دی، کوم سړک یې جوړ کړی دی، کوم مورګان یې جوړ کړی دی ودې وایي غریب اولاد په دا 20 کالو کې وژل کېدو بلالمنزلې د دې جګېدلې د مشرقي او د دې ځایونه به ځوان هلکان لاړل هلته به مین وال او که د طالب هم اولادونه به بمبار به پوه شو وژل شول افغان به ووژل شو د بلالمنزلې به د قمندان صاحب جګ شو د وکیل صاحب بلالمنزلې به جګېدلې. نو دا بې عدالتي به د حقیقت دی باید وویل شي موږ نه دا وطن تللی دی درست دی اوس طالب ته په غېږ کې پروت دی لکه هغه چغې ماشوم چې چغه وایي نرشه ته یې وزغلی ښه خو حقیقت باید وویل شي دی ولس ته چې بیا دې غلو ته بیا دې رهبر او رهبربازي بیا دې قمندان او قمندانبازي ته چې که څوک اوري هغه خدای پاک نور هم شرموي وایي. مننه.
په ډېرې بخښنې سره زه کېدای شي تاسو نه څو پوښتنې ولرم. جنرال صاحب ګورئ دغه زما په زړه کېږي څه وخت چې تاسو وزارت داخله کې اول ځل چې مامورین شولی نو اولي کار مو وکړل دغه د دوی هغه رسمي ورځ ده چې هغه ټول په موټرو کې راوځي د چاقو د ټوپکو د خپلو مخصوصو جامو سره او هغه لنډغري به یې شروع کړله. هغوی تاسو زما په زړه کېږي چې تاسو هغوی د سړکونو نه ډېر ښه شکل باندې راټول کړل او ډېرو افغانانو هم درنه خوشحاله وو. څه رقم ستونزو سره په هغې وخت کې تاسو مخامخ شولی څه رقم ستونزو سره مخامخ شولی آیا کوم چا تاسو ته اخطار درکړی وي کوم څوک د تاسو په مقابل کې درېدلي وي چې دغه کارونه باید ونه کړی په خپله نظام کې وزیران وو داسې شی وو چې تاسو ته ستونزه جوړه کړې وي؟ هو بالکل هغې وخت کې خو داسې وو چې دا 15 کاله هغې وخت کې 18 کاله شوي د نظام خو داسې وو درسته ده چې د ده یو مشر وژل شوی وو کولی شي هر څوک حق لري چې یو فاتحه ونیسي یو غونډه ونیسي یو تالار کې کښېني یو تلاوت د قرآن کې ختم التسلیم کړي چې خدای پاک دې وبخښي یعنې نور او د هغې خاطرات په حساب په دغه کې بحث ورباندې وشي علمي بحثونه وشي چې دا ولس وګوري چې واقعا دا د قدر د علم بدبختانه دلته د افغانانو داسې دغه و چې دغه کسان چې د ښار و بازار لوچکانو لنډغرانو دوی به راغلل دته یو ګیم و د وروسته بیا زه په دې پوه شم پس د هغې نه خبر شوم چې دا موټرې یو کلي موټرې چې به د ویش او د تورخم د ځایانو نه به راتلې د غیر قانوني موټر چې ټکس به یې نه ورکوه یا به لاس د موټر بل لاس ته لکه د یو کې او د افغانستان د پاکستان افغانستان لاس موټر مختلف وي قانون د ترافیک به یې نه منه دا یو ټول چې شمال ته وباسي لکه د کوتل نه چې باخوا تېر شوي د کندوز بغلان شمال ولایتونو کې په دې داسې تطبیق دغه نه و د الکترونیکي د موټرو بس همالته به یک کلي گفته خرڅول دا موټرې باید یو بهانه جوړه شي دا باید خرڅ شي هم په اختر کې دا کار پیو شو هم په همدې کې به هم دا کار کېدو بس د مسعود ورځ ده سپری به کړ ټول موټر به سپری کړل او جنډې به جې کړې ټوپکونه به یې په اوږو کړل رابغل ښار بازار کې د ډنګ ډنګ شروع کړو سړکونو په هوایي فایرونه به هم کول اصل د پردې شاته به دا داسې ګیم روان و تجارت روان و اصلا دا قانوني موټر ته به هم سپری وواله ځکه هماغه ورځ ده پولیسو دې کسانو ته څه ده همداسې به قاچاقي موټر یې اخواته تېر کړي مواد مخدر به هم ډېر تېرول کته پورته دا تریاک او دا څه ورته وایي دا یو وروسته دا یو رقم تابلیتونه پیدا شوي تابلیتونه به ورته ویلي دا به یې تېرول ډېر فساد په دې کې ده حتی هم په دې کې د اسلحو قاچاق هم کې د پاکستان کې به د درعي توفانچې جوړېدلې دا به هم پکې تېرولې او ټول د دې په نامه باندې چې د شهید وقفه ده او د شهید ورځ ده بس سپری به یې پرې وواله نو موږ دې وضعیت ته په کتو باندې سره د دې چې د نظم د ښار د پولیس وظیفه ده چې د بې نظمي خلکونه کې سړک سر ته راشه ډزه وکړه د ولسمشر پاکس ډزه وکړه فلاني ته ډزه وکړه دې ته ډزه وکړه دا کارونه دا خو په هېڅ کتاب کې په هېڅ دنیا کې قبول نه تاسو بل غرب کې ګورئ د ترافیک اشارې نه چې تېر شي $200 کوي جریمه کوي او یا د پولیسو درې په جرم د دې چې کوم مجرم شي څنګه څه رقم د سرې اشارې نه تېرېږي خدای دې وکړي ټرمپ خپله موسي نو دغه دی نو په دې حساب باندې موږ پولیس ته ډېر واضح او قاطع ویل هماغه وخت چې وروره څوک چې دی راجیو ګاوا او چاپه کوه وړې نظارتخانې کې واچوه بیا دا ټول راوستل تقریبا 16 موټر هم پې نیولې وې غیر قانوني همداسې دا کسان یو بیا خو د غیرت کسان نه دي ټول چنګېدل هماغلته هم راوړل د وکیلان د پارلمان او دا کسان شروع وکړه چې پلیاز دا غزه ده او موږ د غزه جوړه کړو د فلسطین غوندو سره برخورد کوئ اسرائیل غوندې برخورد سره کوي همداسې کارونه یې کول دي زه پرې په قصه کې نه وم خو بدبختي دا ده خپل ځان یې خرابه کړه موږ ځان کوم قهرمان چې نه بولو موږ خپل هغه عادي وظیفه کوله ځکه فساد هم نه کوو چاته هم تن نه ورکوو غیر قانوني موضوعاتو کې ولې دې یاستې په خپل ځان خرابه کړو نظام یې خپله خراب کړو خدای داسې وشړل چې نورې په عمر نه لوي جنرال صاحب ستاسو رابطه د احمد مسعود سره څنګه ده؟ نه په عمر مې نه دی لیدلی نه مې پېژنم نه مې سره خبرې کړي دي هغوی خو ډېر زیات دغه د هغه نه د افغانستان هم لرې دي خو د جنګونو خبره کوي غواړي چې همغه څو ورځې مخکې ولیدل چې د دوی هغه خپل فکر کوم سخنګوی وه چې بګرام یې ویشله ستاسو د هغې په هکله باندې څه نظر لرئ؟ او داسې دی چې طالبانو سره د دې کړنو سره اختلافات او غیر توافق ډېر خلک لري دي خپل هم لرم ټول لرو بدبختي په دې کې ډېره ده ډېر کنکاري او مشکلات شته دې نه منم حقایق به هم په دې ومنو چې ګوره دا جګړه چې اوس بنده شوې ده یو چانس یو فرصت دی کېدای شي دې جوړه
وطن جوړښت پاتې وي هغه پریدو هغه څه هر چا سره خلک اختلافات جنجال سره فعلا چې څوک به خبرې کوي زمونږ یو ملګری ډیر جالب سره یاد په خیر هغه چې بکله د کېناسته خبره به وکړه هغه ویل چې خو بيګي نه به ویل کنه عادي اصطلاح د تکیا کلام خو بيګي نو دوی تم څوک چې وایي چې جګړه کوي دغه بسم الله راشي مختصر نو چې پتا ما چې لرنه چې وایي او باګرام موضوع چې د باګرام ته امریکایانو ظرفیت ګوره د سوپر پاور مملکت ته ویل کېږي چې په 40 ساعتو کې د دنیا هر ګوټ کې چې وغواړي بمبارد وکړي او خپل قوا کړي دا ډېر مهم تاریخ دی د سوپر پاور په څیر دي چې درې مملکت ته توانایي دي لري کې د څلورم هندستان په دې کې انډیا نه لري دا اوس چې د دې وضعیت پاکستان سره ول دایم نه لري دا درې لري امریکای لري روسیه لري او چین لري په دې کې دوه مملکت لکه کلاشخه دي لکه افغانانو غونډه امریکا او روس د چې ورزي په دې خبره جنگ ده چینایان کې دومره کلمې نشته چې جنگ وکړي هغه تلفات نشي منلای امریکا او روسیا قدرتونه چې خپل قوا کولای شي 40 ساعت کې چې ورسي بمبارد وکړي مملکت ونی سیم ختم کړي درون هر شي کارونه کوي هوا په هوا تیلم ورکړي خپل تیاری ته چې ځمکې کې چاته ضرورت نه لري چې زکات شنه باګرام ته امریکا نه ضرورت نه لري پاک سفر ته وایي هیڅ ضرورت ورته نه لري چې خپل قوا کته کې او ټرمپ د څه کاسته چې هیڅ نه غواړي د امریکا نه بیرون چې تنور سرمایه گذاري کوي چې تاسو چاته تهدید وړاندې کوي په دی بل گیم شروع کړی دی چې اقتصادي جګړه ده نو باګرام نو ورکول کیږي نو چا سره معاملې کیږي وشي نه کیږي نه طالب ته خوشاله نه دي نور کسانو ته خوشاله دي ګناه ده